د دې د کور والا په خېټه باندې یو ماشوم بلم و هغه غذایه کو وایي دا د مسلمان بچی او لاړه دې پرېوستو. اشهد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان محمد رسول اللہ. بہت بہت مبارک ہے احمد بھائی. شکریہ سر. دا امیت کمار دے اس احمد دے کصورت دا محمد ناوے پیدا پیدا کرے بخود نوادا دنیا. تقریباً 16 منٹ ہماری بات چیت رہی اور تقریباً جو بھی ویلی ونے شمنن می یار لیدلین دے ما ددواؤ جانو سردار لیدلین دے. میں گیا ہوں اور پاسپورٹ بھی بنا, ویزا بھی لگا اور میں 3 دن بعد مدینہ میں تھا. دزڑا راز بیار تنوائی رحمانا نوئی حغا یار بیار لرتا برسواکڑی. میں نے گھر چھوڑا ہے, دولت چھوڑی ہے, جائیداد چھوڑی ہے, میں نے ایک نوکری چھوڑی ہے, وہ سٹی چھوڑا ہے جو پسند تھا مجھے, سب کچھ چھوڑ تقریباً سب کو چھوڑ دیا. بس ٹوٹل جو دولت ہے وہ میرا بیٹا ہے. لوی سرداران او عاشقان جوړشلو د هغو خلکونا چې پرې نظر دې اچولې محمد عربي. تکلیفیں تو سر بہت زیادہ ہیں. مطلب وہ جو دین آپ لوگوں کو ملا ہے وہ آسان ہے اور جو دین ہمیں ملا ہے وہ اسٹرگل ہے. محمد ملنگ دے وے فقیر دے وے کچھ کول میں گرزولے. ملنگ دے وے فقیر دے وے کچھ کول میں گرزولے. کسود مصطفیٰ کصورت دا محمد ناوے پیدا پیدا کرے بخود نوادا دنیا. کصورت دا محمد ناوے پیدا او محمد دا گمراہانو رہنما دے نو محمد دے دڑندو دلاس اسا پیدا کڑی بخود نوادا دنیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زار دا خوږ نومه شم چې ستا په خوله راغی شاه سواره زه زما مور پلار د پې قربان. قدرمنو دا امیت کمار دے اس احمد دے دا ہندو مذہب سره تعلق ہو, رب کائنات پہ کرم کو, اس دے کلمہ وی چې لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. بہت بہت مبارک ہے احمد بھائی. شکریہ سر. بڑی تکلیفیں جھیلی ہیں آپ نے, تھوڑا سا مجھے بتائیں مختصر الفاظ میں کیسے کلمہ شہادت کو نصیب. سر ایکچولی میں ایک مسلم اسکول سے پڑھا اور ادھر میرا ایک سبجیکٹ تھا اسلامیات, اور اسلامیات میں میرا کافی انٹرسٹ تھا. تو میں نے جو فرسٹ سورت یاد کی, بینگ اے ہندو, میں نے پڑھتے ہوئے سورت یاد کی تھی سورہ اخلاص, قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو اس میں تو بتایا گیا کہ کہو کہ اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا, اور کوئی اس جیسا نہیں ہے. تو میں گھر گیا, اپنے والد سے کویشچن کیا. ہمارے گھر میں اوبیسلی ہندو تھے تو کافی بت پڑے ہوئے تھے, تو ادھر میں نے ان سے کویشچن کیا کہ ان میں اللہ کون ہے, ہوز اللہ امنگ دیم.
बिकॉज दिमाग तो यही था ना कि बस जो कुछ है ये है सामने. तो वो उसको एक आम सवाल समझे, आपकी गुस्ताखी? मेरी गुस्ताखी समझे, क्योंकि मुझे उसके बाद थप्पड़ पड़ गया अपने वालिद से. वो ठीक ठाक थप्पड़ पड़ा. फिर मैंने जाके अपने टीचर से कहा कि मैं कि सर ये क्या पढ़ा दिया, कि मैं तो घर जाके पूछ रहा हूँ, मुझे मार पड़ रही है, आप जो पढ़ा रहे हो. तो उन्होंने कहा कि नहीं बेटा, आपने ये क्वेश्चन गलत जगह कर दिया, अल्लाह उनमें नहीं है, आप ढूंढ रहे क्या हो. मैं कि सर मैं तो अल्लाह ढूंढ रहा हूँ, जो आपने पढ़ा है इसको ढूंढ रहा हूँ. कहते यार ये तो तुम कुछ अलग ही चीज़ ढूंढ रहे हो. कहते छोड़ो, तुम एक काम करो, ब्रेक के वक्त ना जब तुम्हारी रिसेस होती है तो एक 10 मिनट मेरे पास आया करो. फिर अहमद वो रोशनी कहाँ मिली? सर ये रोशनी जब मैं मैट्रिक में चला गया तब मतलब मैं इस्लामियात में इतना तेज़ हो गया था कि मेरे जो क्लास फेलोज थे वो मुझसे सूरतों के आयतों के तर्जुमे पूछे थे पेपर के अंदर ना. ऑलमोस्ट 2-3 को तो मैंने खुद ही पेपर भी करवा दिया था. तो बस उस वक्त ये रोशनी मुझे नसीब हो चुकी थी. फिर हम यहाँ से कराची मूव हुए. कराची में मेरी मुलाकात हुई मुफ्ती तारिक मसूद साहब के. उनके जो भाई हैं वो मेरे फ्रेंड हैं. तो उन्होंने मुझे दावत दी कि भाई आप दीन में आओ. मैं कहा सर मैं दीन में आऊँगा, लेकिन जिस तरह आप लोग दीन में उस तरह नहीं आना है मुझे. मतलब एक बंदे को पता है कि दीन क्या है और वो बैठ के सब लोगों को बता रहा, तो बाकी लोगों पे फ़र्ज़ नहीं है कि वो जाने दीन को, उन्हें पढ़ें दीन को. क्योंकि मैंने तो जब कुरान पढ़ना शुरू किया था तो उसमें जो पहला वर्ड पढ़ा था वो था इकरा. पढ़ो, इकरा बेस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ो. तो पढ़ते हम नहीं, हम सुनते ज़्यादा हैं. हम मुफ्तियों को सुन रहे हैं, मौलवियों को सुन रहे हैं, लेकिन पढ़ अरसा हुआ है अहमद? मुझे 5 साल हुए हैं दीन में आए हुए. क्या तकलीफ़ें झेली, क्या मुश्किलात आई? तकलीफ़ें तो सर बहुत ज़्यादा है. मतलब वो जो दीन आप लोगों को मिला है वो आसान है, और जो दीन हमें मिला है वो स्ट्रगल है. मतलब अगर मैं क्वेश्चन कर लूँ कि आपसे ही क्वेश्चन कर लूँ आपने दीन के लिए क्या किया, तो आपके पास इसका कोई जवाब नहीं है. लेकिन मैंने अपनी वाइफ छोड़ी है, मैंने घर छोड़ा है, दौलत छोड़ी है, जायदाद छोड़ी है, मैंने एक नौकरी छोड़ी है, वो सिटी छोड़ा है जो पसंद था मुझे. सब कुछ छोड़, तकरीबन सब कुछ छोड़ दिया. बस टोटल जो दौलत है वो मेरा बेटा है मूसा. ये भी मुसलमान. जी जी जी. खजत लाड़ा दोनों वाल टकुल व सरूश उचित ताणु पर गरीब लाड़ा दोनों से स्टोरी दे चुस पके वर्जे न जैम प्रोग्राम न पद तसनूर से मुश्किलात नशी पर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के जो सड़ी मुसलमान शे वहाँ तसूर तकालीफी दा बता सो हैरान शे पकार दे दाखो दे इस्लामी मुल्क ये हिंदू चे मुसलमान शे पकार दे द ढेर खट इस्तेकबाल और सूश ढेर तकालीफो न रातेर दे खोजो तकालीफो के नज़म हो मुख्तसर द दुए चाह बेगम चदर वड़ू मोर वक़्त हम लड़ा हर से तिलाड़ दे ओसुस द रोज़े मुबारक नारागे उस दा रोज़े मुबारक दा तरतीबी सिंह जोड़ शो दा बरता दे उस पाखपला हुई. अहमद ज़रा बताना यार क्या हुआ? सर तकरीबन ये हमारी कुछ अरसा पहले हमारे घर पे कुछ एक फैमिली आई थी, मुस्लिम फैमिली थी, जानने वाले. तो वो यहाँ से लड़के गए थे, मतलब मेरा सर भी फटा था उसके अंदर, और फिर उल्टा हमें मार के और जाके हम पे ही रिपोर्ट कर दी. तो दिल दुख गया? दिल बहुत दुख गया था सर, बहुत दुखा था. बस उस रात में अल्लाह माफ़ करे अल्लाह से गिला करके सोया था कि या अल्लाह मतलब तूने तेरे रास्ते पे आए हैं और तूने इस तरह हमें ज़लील व ख्वार छोड़ा हुआ है. तो तकरीबन फजर के वक्त हम नमाज़ के लिए उठते हैं, तो मैं नमाज़ के लिए उठूँ और उठूँ तो देखें तो सामने एक तेज़ रोशनी है मेरे बिल्कुल सामने. उस तेज़ रोशनी में जो है वो सरकार दो आलम खड़े हुए हैं, तशरीफ़ वहाँ पे खड़े हैं, और मुझे उन्होंने आवाज़ दी या अहमद. फिर कहो या अहमद, ये फिर कहो या अहमद, ये कहा उन्होंने. तो मैंने उन्हें सलाम किया. तकरीबन 16 मिनट हमारी बातचीत रही, और तकरीबन जो भी अपने आप को संभालो. अच्छा, बड़ी जज्बाती कैफियत बन गई. बस जो भी दिल में था वो उनको मैंने बताया कि ये हुआ मेरे साथ. और लोग इस तरह कहते हैं, लोग घटिया कहते हैं,
لوگ کہتے ہیں ان گھٹیا لوگوں کو کون بیٹی دیتا ہے, یہ ہمارے لیے یہ گھٹیا لوگ رہ گئے. ساری باتیں ہوئیں تقریباً 16 منٹ. آخری جو بات تھی انہوں نے کہا تھا کہ تم سے اب اگلی ملاقات مدینے میں ہوگی, اور تم نے دنیا کی مہمان نوازی دیکھی ہے, تو میری مہمان نوازی دیکھو, آؤ مدینہ آؤ. تو میں سوچتا تھا کیسے جاؤں گا. ٹھیک ہے, پاسپورٹ تھا میرا بنا ہوا تھا, لیکن اس پہ نام پرانا تھا امیت کمار, اس پہ ماڈیفیکیشن کرانی تھی. تو میں گیا ہوں اور پاسپورٹ بھی بنا, ویزا بھی لگا, اور میں 3 دن بعد مدینہ میں تھا. پہنچ گئے؟ جی پہنچ گیا. 3 دن بعد میں مسجد نبوی میں تھا. مہمان نوازی ہوئی؟ مہمان نوازی سر ایسی ہوئی کہ ان 11 دنوں میں 11 دن مدینہ میں تھا اور باقی دن مکہ میں تھا. 11 دن جو میں مدینہ میں تھا, میں نے میرا 1 ریال بھی کھانے پہ نہیں لگا ہے. بھائی بلاوا کس کا تھا؟ بالکل سرکار دو عالم کا بلاوا تھا, اور 1 ریال میرا کھانے پہ نہیں لگا, 1 ریال. یہ وہ باتوں کے بعد 3 دن بعد آپ مدینہ منورہ میں. جی بالکل. بڑی جذباتی کیفیت بنی ہوئی ہے شاہ سوار. کچھ جو 2-4 اشعار. ٹھیک ہے. کیفیات نه پزیو خبره کوم چې خلک ذکرونه وکي, عبادتونه وکي. زم چې په سجدو باندې دا جانمازونه د سیړون کړون کی, وایي ته دا زیارت نه نصیب کی. زم دا زیارت نصیب شه دی, و یا احمد په دې आवाज باندې خو زما خو کیفیت بدل شو چې یا احمد. الله قبول کړي, ډیر خوش نصیب دی کنه. زه ته سوکم او قسم نه منی چې یوسف جان زه چې کلم دلته ملاو شم, یو زه د زړه خپل کم, یو د دواړه سترګې خپل کم, یو لاس نه بوسه واخلم, دې سترګو کم هستی لیدلې ده. وای وای لیوانه شمنن می یار لیدلې نه ده, ما د دوو جانو سردار لیدلې نه ده, او چې پیسہ ور سره نوي خود غریب وي, یا ما غریب سړی هوښیار لیدلې نه دی. مالداری او دینداری د سره لارې, یا ما مالدار ایماندار لیدلې نه دی. نو هر سړی تر خپل مطلب پورې یار دی, ما د الله د پاره یار لیدلی نه دی. نو زه رحمان د محمد در خاکروب یم, او ما د پشان دربار لیدلی نه دی. وای د زړه راز به یار ته نه وای رحمانه, د زړه راز به یار ته نه وای رحمانه. نو وای هغه یار به یار لري تا به رسوا کړي, هغه یار به یار لري تا به رسوا کړي. ہم کریں گے آپ کا علاج. موٹاپا, شوگر ہمیشہ دا پارا ختم شو الحمدللہ, اور بے اولادی کا علاج اب ممکن. نہ ترکی نہ بیرون ملک جانے کی ضرورت. مونږه 1000 نه زیات مریضان وکتل او 400 مریضانو اپریشنونه وشول, کامیاب دلته الحمدللہ لاړل. بیریاٹرک سرجن ڈاکٹر مشتاق اورکزئی اب کریں گے آپ کا علاج. آج ہی تشریف لائیں. کلینک نمبر 14, 3rd فلور, آفریدی میڈیکل کمپلیکس اینڈ ٹیچنگ ہاسپٹل. جزاک الله الله خیر زیدر کی. د وټاپا او چاربې تکولا په سړی به سر نه ګرځو. اوس د آقا نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نوملی موږ خدای پاک اسمان اخلاص زمکو نشلی. الله اکبر. احمد جی آج کل کیا چل رہا ہے؟ سر بس آج کل فی الحال ایک چھوٹی سی جاب ہے اور بمشکل گزارا چل رہا ہے. اپنا نمبر ذرا بتانا مجھے اپنا, جو اس پہ واٹس اپ.
سر 0321-134-8033. دوبارہ سے بتا. 0321-134-8033. کتنے بچے تھے موسیٰ ایک ہی بیٹا میرا, ایک ہی بیٹا. ابھی بھی چلی گئی. جی سر. یہ آپ کے ساتھ ہی مسلمان ہوا تھا موسیٰ؟ میرے ساتھ. موسیٰ میری جان کیسے ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اب اتنی تکلیفیں والد صاحب جھیل رہے جی ہیں, کیا بتاتے ہیں آپ کو؟ بس وہی جیسے ابھی وہ مسلم فیملی آئی تھی, انہوں نے وہ ماں سے ملاقات ہوتی ہے؟ نہیں بالکل وہ بھی آپ کو چھوڑ کے چلی گئی؟ بالکل. آپ کو اتنا چھوٹا اتنا جوان کر کے وہ کیسے جا سکتی ہیں؟ بس زیادہ تر تو امی نے وہ اتنا نہیں تھا میرا, تو زیادہ ابو کے ساتھ تھا, کیونکہ ابو مجھے وہ کرتے مطلب دین کے اس میں بتاتے تھے. خوش ہونا بالکل بہت زیادہ خوش. دا وخت د دې مورکې چې د نو هغه خو هغه له اسلام قبول کړی نه دی, خو د خپلو بچیانو سره دلته ژوند تیری. اچھا موسیٰ تم ذرا اپنی نانی کو بولو, میں شاہ سوار سے دو باتیں کرتا ہوں. لالا داسې وه چې دی چې کله اسلام ته راغل نو د دې د کور والا په خېټه باندې یو ماشوم بل و, و هغه هغې ضایع کړو. وایي دا د مسلمان بچی دی او لاړه دی یې پرېوستو. او زه حیران دا یم چې زه وایم چې تاسو د نه یو پوښتنه وکړئ چې هغه کیفیات سو, هغه لمحه سوه چې کله هغه ټایم ته هغې ته پته ولګه ته مسلمان شوې, د هغې په ژبه باندې الفاظ سو تا دپاره چې هغه سو زه په خپله تو اسے پتہ چلا تو تمہاری وائف کو وہ کیا الفاظ تھے وہ؟ نہیں سر, وہ تو بس کہتی کہ مجھے طلاق دو, میں نے نہیں رہنا تمہارے ساتھ. میں تو مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا, ہاں بس اور کچھ نہیں. لیکن اگر یہ سوال کوئی احمد سے کرے تو اس کی تو دنیا بدل گئی. بدلنا کیا, دنیا ہی اجڑ گئی, سب کچھ چلا گیا. یہ تو صف میں ہوگا بھائی, جس طرح پرانے صف میں ان مسلمانوں نے بڑی ذات قربانی دی دین اسلام کے لیے, یہ اس صف کا مسلمان ہے بھائی. ان کی والدہ اب تشریف لے کر آئیں گی, ان سے بھی اردو میں 2-3 باتیں کروں گا. لیکن ایک بات میرے ذہن میں آ رہی, شاہ سوار آپ کہہ رہے تھے کہ اس خواب یا ان باتوں کے بعد آپ کے اس کمرے میں خوشبو تھی. سر ابھی تک ہے, رہتی ہے, ہر وقت رہتی ہے. اور لالا زه په خپله هره ورځ راځم په قضیه کې کینم او ما خپل ځان ته توقف کوم. زه یم یار زه کیدای شي دا یو نیک کار وکړم, دی چېرته بېلارې نه شي, چېرته دماغ باندې ده باندې څوک, ځکه چې د شیطان اصل دغه خو ده باندې دی. ځکه چې د آپ صلی الله علیه وسلم دپاره د لوی اختر خوشحالي به څه وه چې یو غیر مذهبه ایمان راوړو, کلمه به راوړه. طایف په ښار کې په کاڼو ویشتل شو, دومره شو چې هغه وینې شوې. د ځمکې فرشته حاضر ده, د اسمانونو د غرونو فرشته ده. یا رسول الله اوس ووایي دا ټول غرونه به داسې کوم, وایي نه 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 زه رحمت دی نه صحیح, د دې په نسل کې به شاید څوک ایمان راوړي چې دا هغه جي. نو زه جي د دې دپاره خادم, زه غلام د داسې خلکو جي. احمد ته مې زه ستا نه دعا اخیستو لرلو, ته به موږ ته دعا کې اشنا پسینه خوب غواړي, څوک د ځوانۍ د لاسه خوب نه کوي. د احمد مور بي بي ولاړه ده په مذهب د بت پرستو ده, خو مسلمان بچي سره دلته ژوند تېروي. د مور رشته وي داسې, مور نن خپل بچی نه دی پرېښی. ماں جی کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں میرا بیٹا, اللہ آپ لوگوں کو زندگی دے, پورے پاکستان کے اندر خوشحالی رہے. احمد اور موسیٰ ہے جی جی, ان کے نام کچھ اور تھے. جی ان کے پہلے نام کچھ اور تھے. آپ ان کو چھوڑ کے چلی نہیں گئی, کیوں؟ بس کچھ ایسے باتیں ہو جاتی انسان کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ, تو بس اسی وجہ سے بندہ نکل جاتا ہے گا. ابھی تو شکر ہے کہ اس کے ساتھ ہوں میں. قبولیت اسلام کے بعد دونوں میں کچھ تبدیلی آپ نے دیکھی؟ بالکل دعا, نماز, قرآن ہر چیز پڑھتے ہیں اور اپنے وقت کے اوپر جاتے ہیں. اور نہیں تو میں خود بھی چلاؤں گی اس چیز پہ کہ جاؤ نماز پڑھو, آپ لوگوں نے اسلام قبول کیا اور میں اس چیز پہ بہت خوش ہوں, میں خفا نہیں ہوں. ٹھیک ہے میں ہندو ہوں لیکن میں اس چیز پہ بہت خوش ہوں. آپ کے بیٹے مسلمان؟ بالکل. اللہ آپ کی زندگی برکتوں سے بھر دے, اللہ آپ کو زندگی جو ہماری غریبی ہے, ہمارا یہ جو مسئلے مسائل تھوڑے ہٹ جائے, کچھ اچھا ہو جائے, ہم لوگ بھی یہی چاہتے ہیں. انشاءاللہ خیر. ہاں گھر یہ کرائے کا گھر ہے؟ جی یہ سرائے کا گھر. احمد ابھی کچھ کرتے ہیں, آپ کا یہ نمبر جو چل رہا ہے نا واٹس ایپ کا نمبر, یہ ساری دنیا میں چل رہا ہے. قدرمنو په دغه نمبر ضرور تاسو رابطه وکړئ. دا ډېر ګراني صاحبه سړی د خپل انا او د ضد بوت هم نشي ماتولی,
باطل هغه بوت چې ته ورته سجده کې د خلکو د دولت نه بوتانو د خپل غرور نه یو بوت جوړ کړی سو خپل د غرور بوت نه ماتوي سیوا یو سړی د خپل مذهب هغه د بوت مات کی او یو الله ته ودرېږي دا کلمه د دپاره ویل څونه ګران ولې دا په اسرائیل کې پیدا اوسو که دا په یو بل کفار ملک کې پیدا دونه تکلیفونه خو کېدی شي که پهلته راغلي نو موږ وایو ټیک ده په کافرو کې د کلمه ویلې ده په پاکستان کې کلمه ویلې ده د تړتکو سره ژوند دی خو بس دا راچا دعا ده چې روزیله هم لاړه په دغه نمبر اوسه ضرور رابطه وکړئ په تلو تلو کې شهسوار ما سره ولاړ دی دی چې کله هم راشي نو نعت هم شریف موږ ته ږدي دی د نعت یو اکیډمي کولول غواړي چې دا بچیان نعت خواني حمد و ثنا دا په طرز کې زده کړي نو دې حوالې سره د اکیډمي جوړول غواړي یوازې سړی دومره وسایلو خو سره شته دی نه نو تاسو سره ضرور درکړئ شهسوار یو نمبر راکړه چې زه ورکړم 0310969953 0310969953 لالا زه دې کې اخر کې وایم چې د میوزیک اکیډمیان شته دی د بدکردار اکیډمیان شته دی د ډمتوب اکیډمیان شته دی نو د آپ صلی الله علیه وسلم چې دا غړی الله را کړی دا خو د حمد و ثنا دپاره را کړی چې دا بچي بچي نعت خوانان شي او بچي بچي په کور کې نعتونه چلیږي او که صورت د محمد د پیدا نو جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به څنګه تشریف نه راوړي او داسې خلک به څنګه ایمان نه راوړي دا چې موږ مسلمانان لږ نکلو حرکت وکړو نو الله جل جلاله اسانتیا فرماو کی بس زما یو ریکویسټ هم دا دی ماشاءالله د خو خبرو کا چې دوی هم رشتې دپاره تللی خو زمونږ مسلمانانو ورته دا ویلي چې مونږ نوی مسلمان ته رشته نه ورکوو نو مونږ هم غواړو زه هم غواړم زه هر ټایم دله راځم د په خدمت کې یم چې دی بټکاو نه شي دی بل طرف ته لاړ نه شي چې د واده وشي د یو ژوند شروع شي د یو روزګار شروع شي بس دا زما دپاره ډېره ده ډېره ډېره مهرباني شهسواره احمد بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ ہمیں اپنی دعاؤں سے مت نکالنا ٹھیک ہے دعا کرنا موسیٰ میری جان اللہ تجھے بہت خوبصورت مستقبل دے گا یہ میری بات یاد رکھنا ماجی اللہ آپ کو زندگی صحت دے شفا دے اور اللہ نے چاہا تو یہ مسئلے بھی حل ہوں گے ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ زما د خبرونه سرته رسي موږ شروعات د عقای نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په نوم کړی د اختتام هم په دغه عظیم او مبارک نوم کو شهسواره اوس عجیبا حسن لري کل محمد عربي درب محبوب نازولے محمد عربي لوی سرداران او عاشقان جوړ شلو دغو خلقنا لوی سرداران او عاشقان جوړ شلو دغو خلقنا چې پرې نظر دې اچولې محمد عربي صلی الله علیه وسلم زبس تعریف کوما او زکازی عجزیم رب قرآن کی دستایلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے جی صلی اللہ علیہ وسلم ژوند ډېر شه ژوند ډېر شه ویلی ونې شم نن می یار لیدلی نه دی ما د دوو جانو سردار لیدلی نه دی او چې پیسہ ورسره نه وي خود غریب وي یما